Assalamu alaikum friends, welcome to another lecture of noun. In this topic we will discuss the cases of noun. There are main four cases of noun. Let's discuss them one by one in detail. First of all, we should know what is case and why we use case for noun. So let's see the definition and the importance of the case of noun. Case. What is it? A case څه شی دی په دې دا د ناون یو اهم ټاپک دی چې ټول ناون موږ ته یاد دي خو چې کیس موږ ته نه یاد نو موږ په ایگزامس کې یا په کوم پریکټیکل لینګویج چې کوم دی نو په هغه کې بیا موږ ته مسلې جوړېدی شي نو چې موږ د دې کیس نه اول ځان خبر کړو. Case is that form of noun which show its relation to other words and sentences. کیس چې کوم دی نو دا د ناون هغه فارم دی چې کوم فارم ریلیشن ظاهروي په سنټنس کې د نور ورډ سره یعنی یو ناون په یو سنټنس کې راغلی دی نو موږ به دا ګورو چې دا ناون چې کوم دی نو دا د دې سنټنس کوم یو فارم دی پوزیسیو فارم دی که سبجیکټیو فارم دی او که ابجیکټیو فارم دی یا یې اوکیټیو فارم دی نو دا څلور زموږ سره مین چې کوم فارمز دي هغه دي راځئ ګورو چې هغه او ون بای ون ان ډیټیل ډسکس کو خو ستاسو نه د هغې نه مخکې یو ریکویسټ ده چې پلیز چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره لازم شیر کړئ. زه یم نواب علي کاش او تاسو یې د سکول اف انګلیش لینګویج نه د کیس اف ناون لیکچر راځئ ګورو. اولنی زموږ څه چې کوم دی نو هغه دی سبجیکټیو کیس. چې سبجیکټیو کیس د ناون څه شی دی د دې ټکي نه پته لګي خو په بکس کې ولا یو بل ټکی لیکلی دی چې دا هم بیا تاسو نه کنفیوز کیږئ دې ته ویلی کېږي نامینیټیو کیس. نامینیټیو کیس یعنی ګیونګ نیم یا سبجیکټیو کیس مطلب سبجیکټ اف سینټنس چې په دې دوه خبرو باندې تاسو کلیر شئ سټډیز کیس اف سبجیکټ چې کوم دی نو هغه به کلیر وي. اټ فنکشن از د سبجیکټ اف ا ورب د چې کله یو ناون از ا سبجیکټ کار کوو په یو جمله کې نو ته پوه شه چې دا د ناون کیس دی خو سبجیکټیو کیس دی. اگزامپل نه به زموږ څه کلیر شي. دې سنټنس ته وګورئ ډاګ بارکس سپی غاپي نو اوس ډاګ چې کوم دی بارکس دا ورب دی دا بارکس غپل او ډاګ چې کوم دی دا څه شی دی دا ناون دی خو په دې جمله کې دا څه شی دی سبجیکټیو کیس دی ولې چې اشاره چاته ده ډاګ ته ده او څه کوي بارکس کوي نو دا سبجیکټیو کیس اف this sentence شو. نمبر 2 زموږ سره دی علي ډرایوز ا کار. علي چې کوم دی نو یو ګاډی چلوي علي ډرایوز ا کار نو اوس ډرایو چلولو ته وایي او علي چې کوم دی نو هغه څه شی شو علي د دې سبجیکټیو کیس شو د دې ناون سبجیکټیو کیس شو. دغه شان بل دی زموږ سره کاو ګیوز ملک غوا شوده ورکوي نو دا کاو چې کوم دی نو دا څه شی دی سبجیکټیو کیس اف د ناون دی په دې سنټنسز کې. دا به کلیري چې کله یو جمله کې یو ناون از ا سبجیکټ کار کوي هغې ته به موږ سبجیکټیو کیس اف ناون وایو. سیکنډ زموږ سره چې کوم دی هغه دی پوزیسیو کیس. پوزیسیو کیس چې کوم دی تاسو ته به د دې ورډ د دې مینینګ نه پته ولګي. پوزیشن مین ریلیشن نو denotes that something belong to a person or thing. دا به هغه ظاهره denotes مطلب ظاهرول that something belongs to or related to another person د یو کس سره د هغې ریلیشن یا تعلق نو هغې ته به موږ څه وایو پوزیسیو ناون به ورته وایو. پروناون هم قسمونه دي هغه به موږ انشاءالله په ډیټیل باندې کوو په هغه ټایم کې خو دلته به موږ صرف د پوزیسیو کیس اف ناون چې کوم دی هغه موږ وپېژنته چې څه ته ویلی کېږي کیس اف ناون چې کوم دی نو دا به ریلیشن ظاهروي یعنی پوزیشن به ظاهروي د یو پرسن د بل پرسن سره یا د یو پرسن د بل تھنګ سره یا د یو سیز د بل سیز سره یا د یو انسان د بل انسان سره یو ریلیشن ظاهروي. لکه مثال په تور باندې زه دا ووایم اټ ډاکټرز کلینیک. خدا یاد ساتئ چې د دې ناون نه که کله دا سینګولر و نو د دې ناون نه بعد به پاسټ پکې عمل لګي بیا به پسې ایس لګي لکه اټ ډاکټرز کلینیک د ډاکټر په کلینیک کې نو په دې کې د ډاکټر ناون دی خو په دې کې اوس ما څه شی لګولی پوزیسیو کامه لګولی ده او په دې سره ایس مې لګولی دی یا اپاسټرفي کامه مې اوس لګولی ده او ایس مې نو ډاکټر په کلینیک کې نو دا د دې جملې چې کوم دی دا ډاکټر چې کوم دی دا پوزیسیو کیس دی پوزیسیو کیس اف ناون دی یا پوزیسیو فارم اف ناون دی. دلته از ا سبجیکټ کار د نه دی کړی از ا پوزیشن یې کړی د ډاکټر په
کلینیک کې. دغه شان دی دویم this is Ali's home. دا د علي کور دی. نو په دې ځای کې د علي چې کوم دی نو as a subject کار نه دی کړی کې بلکې څه شی کړی دی as a noun position شو کوي په دې ځای کې چې د علي د کور سره یا د علي د ګاډي سره یا د علي یا د یو انسان د بل څیز سره لکه زه وایم اسلم's موبایل my mother's home my father grave etc etc څه شی دی پوزیشن ناون به پوزیشن ظاهروي د انادر تھنګس نو دغه ته به پوزیسیو فارم اف ناون ویل کېږي یا پوزیسیو کیس به ورته ویل کېږي. دا به کلیري دریم اگزامپل زما سره دی لکه مدرز لو د مور محبت. نو مدر سب از ا ناون کار کړی دی خو د دې لو سره د دې مور ریلیشن د دې اس په ذریعه جوړ شوی دی. دا زما سره څه شی شو مدرز لو مطلب مدر زما سره پوزیسیو کیس اف ناون شو. دغه شان وایفز بیوټي د ښځې حسن یا د وایف حسن. نو په دې ځای کې د وایف چې کوم دی د ایز ا سبجیکټ نه دی دا ایز ا پوزیشن کیس دی. نو دا به کلیري چې د یو ناون د بل ناون سره څه ریلیشن وي دغه ته به پوزیسیو فارم اف ناون وایو. دا په ایگزامز کې راځي چې بیا تاسو کنفیوز کیږئ نه. دریم نمبر چې کوم دی زموږ سره دی هغه ابجیکټیو کیس. ابجیکټیو کیس چې کوم دی هغه زموږ سره څه شی دی نو دا زموږ سره ګورو چې دا زموږ سره څه شی دی noun that are used as the object of the verb چې هغه نوم کوم چې په جمله کې as an object استعمال شوی یعنی مفعول استعمال شوی په چا چې کار شوی هغه ته object وایي. نو دغه ته objective form of noun ویل کېږي. مثال په تور باندې زموږ سره دی he eats an apple. اوس په دې کې دا eats چې کوم دی دا verb دی خو په دې کې دا apple چې کوم دی دا noun دی. کار په چا باندې شوی په دې apple باندې شوی دی. دا noun دی په دې باندې کار شوی دی. دا objective form of noun شو یا objective case شو چې کلیر به دا he reads newspaper هغه نیوز پیپر لولي. نو د اخبار په دې ځای کې ستاسو خیالي ناون هم دی او دا ابجیکټ هم دی. نو په دې وجه باندې دا څه شی شو ابجیکټیو فارم اف ناون شو. دغه شان دریم نمبر چې کوم دی نو زموږ سره څه شی دی he watched movie هغه مووي کتلی و. نو مووي ناون هم دی فلم ناون هم دی او as an object هم په دې سنټنس کې استعمال شوی. نو په دې وجه ورته موږ ابجیکټیو کیس اف ناون وایو. دغه شان دی پلی کرکټ. نو کرکټ چې کوم دی نو زموږ سره از ا ناون هم استعمالیږي او په دې جمله کې چې کوم دی نو دلته څه شی دی از ان object استعمال شوی. نو د objective case of noun دی. په دې باندې باندې کنفیوز کیږي. کله چې یو ناون په یوه جمله کې از ا سبجیکټ استعمال شوی نو دغه به زموږ سره سبجیکټیو یا نامینیټیو کیس اف ناون وي. اګه زموږ سره مثال دی لکه ډاک باکس علي ډرایو ا کار یا زه وایم چې هوم از بلډینګ کور جوړیږي وغیره وغیره. نو دا چې کوم دی نو دا زموږ سره څه شی دا هوم وغیره. نو دا زموږ سره سبجیکټیو یا نامینیټیو کیس شو. سبجیکټیو او نامینیټیو کیس باندې چې نه کنفیوز کیږي. کله چې یو ناون په یوه جمله کې از ا سبجیکټ کار کوي نو دغه ته به موږ وایو سبجیکټیو یا نامینیټیو کیس اف ناون. دویم نمبر چې کوم دی چې کله یو ناون د بل څیز سره یا د بل ناون سره ریلیشن یا بلانګ یا تعلق یا کنیکشن او اپاستفی کاما په ذریعہ باندې وتړي نو دغه ته موږ وایو پوزیسیو کیس اف ناون. او بل چې کوم دی نو زموږ سره نیکسټ هغه ابجیکټیو کیس اف ناون دی. کله چې یو ناون په یوه جمله کې از ان object استعمال شوی نو دغه ته موږ څه وایو ابجیکټیو کیس اف ناون به ورته وایو. څلورم نمبر کیس چې کوم دی نو هغه زموږ سره یو نیکسټ کیس دی. راځئ ګورو چې هغه څه دی. څلورم نمبر کیس اف ناون چې کوم دی هغه زموږ سره اوکیټیو کیس اف ناون. اوس اوکیټیو کیس اف ناون چې کوم دی هغه څه ته ویل کېږي ا کیس اف ناون دیٹ از یوزډ استعمالیږي به دا یو د ناون یو کیس دی استعمالیږي when addressing a person. کله چې ته یو کس مخاطب کې نو په دغه وخت کې به دغه ته اوکیټیو ټایپ اف ناون یا اوکیټیو کیس اف ناون ویل کېږي. مثال په تور سر what is the topic سر. نو سر ته وایي چې what is the topic سر what is the topic. نو دا سر ته چې تا کوم مخاطب وکړو دغه ستاسو اوکیټیو دی. دغه شان دی دویم نمبر ته علي ټیل می یور فون نمبر. نو په دې کې ته علي ته وایي چې ټیل می یور فون نمبر. نو په دې کې د علي چې کوم دی دا ته مخاطب کې دته ته خبره کې نو دا ستاسو اوکیټیو کیس اف ناون شو. دغه شان دی ته وایي چې میم what is the page څه پیج دی سبق وایي او ته وایي چې میم څه پیج دی. نو په دې کې دا میم چې کوم دی دا اوکیټیو د ولې چې تا هغه مخاطب کړه. دغه شان ته ملګرو ته وایي چې کم آن بوایز
راځي ملګرو نو په دې ځای کې دا زموږ سره څه شی دی دا زموږ سره دی vocative form of noun یا vocative case of noun. In today's lecture we have discussed different cases of noun. We have four main cases. Number one, subjective or nominative. Number two, we have possessive case. Number three, we have objective case. Number four, we have vocative case. In subjective case, the noun will be function as a subject of the sentence, like Ali drives a car. Number two, possessive. Two, possessive case of noun. When one person or one thing belong to another person or another thing, it is called possessive form of noun, like doctor's clinic, Khalid's house, Ahmad's home, etc. And third, we have objective form of noun. For example, the object of a sentence when a verb, when a noun perform an action of the object in a sentence. For example, he eats an apple. So an apple is an object of the sentence as well as it is the noun. And fourth, we have vocative form or vocative case of noun. In this case, we will address someone. For example, tell me, Ali, tell me your phone number. Sir, what is the matter? Sir, ma'am, what is the page? Come on, boys. So all these are, we have the person we addressing is called vocative case of noun. So I hope the topic would be enjoyable and easy. If you like the video, please share with other friends. Until the next video, give me permission. Dalla Paman.